Richie. حاجی صاحب دا الگ ویڈیو کوم دا ویڈیو کوم سدی سر تا سر ہمون دی سر ہمون ریڈ سخه دے کنا ہمون ریڈ اوچتی کی کنا او گندا پرون مونگا جکن دے پیو کوم سوا گستی ہا دا یو لسی سوا ہا ہا تو بس خیر دے کنا کہ سیزن دے کنا کلا کیو کلا رکھو جی اے داؤدا ٹھیک شو اے دا مانی پروت دے داؤدا پیسی دے مانی مانی پروت तो जगाड़ शुरू कर जगाड़ शुरू कर दे तो पागो पैसों बने जगाड़ में सही शो जी से दो ठोकू न ठोकू न तेरी दो डेर अभी इस तरह मंडे ही जा तो हम तो इस तरह सिलों के वीडियो का जेकी तक हम उन्हें सुबह सुबह फेस्टा हम उन्हें दी ماشاءاللہ ₹120 تا پتون مسلہ چی اوری جی ما چی ₹120 ادا دا پھول من لئی دا دا دی اوری جو دیکھ دوست ہمونو منڈی رولا خا ٹولا سمر کرٹونه چې پروتي د ټول یمون وډاکتی همون دی زبردست همون دی غټ چونسا نو غورا د ټول کرټونه چې پروتي دی د ټول همون ټرکونه دی هغه سر کې چې کومو هغه لجو د ټول پامونو کې روانو د ټول همون دی نو غورا مړ دی غورا د ټول دی همون وډاکتی نو شین چونسا Gracias.